افغانستان کې د بهرنوي ځواکونو او میقومندان په جګړه کې برαι خبرو ته د طالبانو په حاضرې دوه فورې اړوند بولی جنرال جان نیکلسن وایي د افغانستان د سولې بهیر د پیوړتیا لپاره ډیپلوماټیکي او فوضي هڅې دوام لري خو په وینا د دغو هڅو یو برخه پر پاکستان لا زیات فشار راوړل دي لبلخو د ناتو ممشید افغانستان په ګډون په نړۍ کې پړتراه غرو د فشارونو پر زیاتوالي ټینګار کوي لا بل په لودا د سولې علي شورا یې طالبانو له دیشور سره په غیر مستقیم تعاملونو کې د سولې د خبرو پایل ته الهمندي خو دلیدا کڅه هم افغان حکومت د کابل د سولې بهیر په دویمه ناسته کې طالبانو ته تا د سولې وڑاندیز وکړ خو دې ډلې تر اوسه په رسمي توګه د حکومت وختنو ته جواب نه دی ورکړی سلام خو خیر ز زبې سعادت متوصلتونې د نړۍ ته د خبرې خروونی د دنیاست زمو با سم دي موضوع ځنګړ شوي زمو سره په دې باس کې ملماندي د سولې علي شورا د ویان مرستیال محمد حیدري خپلواک جرنالیسم مهيب الله شريف د سياسي چارو شنون کوي امين الله شاريق تاسره الله څخه مننه بخیر لغلي <applause> اول راځم ښاغه حيدري تاسو <applause> ته په افغانستان کې د بهراني زو اکونومي قومندان بیا هم په دې ټینګار کې چې په وسلواله طالبانو باندې د ډیپلوماټیکو او ټولنیزو فشارونو ترڅنګ باید فاوضي فشارونه نور هم زیات شي تر سوډوي له افغان حکومت سره د سولې خبراتور ته چمتو شي په 13 14 16 کلو نو کم نه ډیوال دلته لاس ته زني نو ناس دوی د ډیپلوماټیکو ټولنیزو فشارونو ترڅنګ فاوضي فشارونه طالبانو باندې راوستلی و تر از زپوری اغا غیزمن و او دوی داغ اکنه دی سولالی شورا سر تر کومه پای که مختزی بسم الله الرحمن الرحیم با عرض سلام خدمت شما مهمانان حاضر در بحث و بینده های خوب تلویزیون به شرایط حاضر بیشتر از هر زمان دیگه زمینه برای فراهم آوری صلح فراهم شده حکومت افغانستان در پروسه کابل دو به پیشنه ترین بسته صلح را که رتمپ یا نقشه راه صلح گفته می و به طالبان به مخالفان مسلح افغانستان پیشکش کردند و خوشبختانه ما از منابع غیر مستقیمی که در اختیار خود داریم طالبان روی این پیشنهاد و بسته پیشنهادی حکومت افغانستان در حال بحث و گفتگو هستند شما در جریان هستید که طالبان به صورت مستقیم از طریق هیچ رسانه‌ای و در واقع مراجع ارتباطی که داره بسته پیشنهادی حکومت را رد نکرده اما تایید هم نکرده اما با با ما از طریق عرض کردم از طریق مراجع غیر مستقیمی را که ما در اختیار خود داریم به صورت این دایرکت. طالبان و در واقع این بحث روی میزشان قرار گرفته رویشان بحث صورت میگیره که در واقع شاید ما تا چند ماه آینده شاهد یک پیشرفت های در عرصه صلح باشیم در رو یا تاسو راتموسته نه ویل دي چې طالبان هم نور حاضر دي تر څو د سولې خبراتونو ته دوی 170 چمتو شوي دي امو د غوادرونه تر کومه ځوره دقیقه ادرسونه دي تاسو پجریان کې استه پتیرو کې هم د کوټه یو دکاندار راغلی دلته د دل سولې پیغام راوړون کړي دي د مليون ډالر دل ځان سره وړي دي اما هڅه کوم چې موږ تاسو په لاس تر لاس نه شوکړي دا گزشتہ مشكلات در شورا عالیه در حکومت افغانستان به هيڅ کول در شورا عالیه صلح به هيڅ به صورت خاص وجود داشته اما شورای عالی صلح در شرایط حاضر صاحب یک برنامه استراتژی مدون به صورت یک نهاد بسیار قدرتمند که تبدیل شده به یک اعتبار ملی و بین المللیش ما امروز در عرصه صلح تنها بحث ب... در واقع پروسه صلح به مالکیت افغانها تنها در سطح اجماع ملی بحثش نیست تمامی کشورهای بزرگ جهانی در واقع اتحادیه ای اروپا ایالات متحده ای آمریکا حتی کشور چین چین و سایر کشورهایی که دخیل در منازعات صلح جنگ افغانستان هست پروسه صلح به مالکیت افغانستان را قبول کرده و به رسمیت شناخته شورای عالی صلح از از مجاری غیر رسمی که شما وقتی بحث مذاکره آغاز میشه وقتی که به صورت مستقیم طالبان میپذیره که ما او خب زمان بحثی است که ما یک قدم به جلو حرکت کردیم یعنی که بحث یا آغاز مذاکره شروع شده و قدم های بعدی است در واقع ما از طریق منابع غیر رسمی که علما هستند، متنفذان قومی هستند، متنفذان مردمی و محلی هستند و تماس های غیر مستقیمی که با شورای عالی صلح در واقع گروه طالبان مخالفان مسلح افغانستان داره ما بیشتر از هر زمان خوشبین هستیم با و به نتیجه رسیدن پروسه صلح و اطمینان را برای مردم افغانستان و به شما میتیم که بشورای الیستول افغانستان بعد زی با توجه به دروخه بسته پیشنهادی هفت ماده ای را که حکومت افغانستان اعلان کردن در واقع برنامه ها ش دنبال خاطر کده طالبان او پوس کی په غیر مستقیم دول سره شینچ راخو دلید یو چی دی غالی دی افغان په سر خبرات تر سره کلی دی یو یوازن وخت را دغه ترش په افغانستان کی یو بهر نه است تر ایم شتون ولری دی په خپل واسطه نه دی او دی بل افغان حکومت سره خبرات نه کری او خبریم ک کید امریکای سره بې کی د امریکای لوري فوزی فشار دی به یا پر پاکستان دغه شته فشارونه دیپلماتیک فشارونه دیت زمینه برابر ترین دلیل که در واقع گروه مخالفان مسلح افغانستان روی آورده روی این به عنوان روی بحث صلح و مذاکره به عنوان یک گزینه بحث میکنه است که امروز بحث صلح افغانستان از از حالتی به در واقع صرفا حکومتی بیرون شده مردم افغانستان تشنه صلح هست اگر طالبان و گروه های مخالف مسلح نظام به در واقع به مردم پاسخ منفی بتن قطعا به واکنش جدی مردم رو برخواهد شد امروز بحث سلخواهی از هلمند بلند است از قندهار بلند است اجماع بین علمای در واقع افغانستان بین علمای جهان اسلام این اجماع وجود داره که محکوم میکنه تورز را محکوم میکنه بنیادگرایی را محکوم میکنه افراد گرایی اینا همهشان عوامل هستند طبیعتا در راستای آوردن صلح حکومت افغانستان شورای عالی صلح افغانستان به عنوان یک نهاد میانجی و حکومت افغانستان به عنوان طرف طبعاً از تمامي گزينه ها او فشار هاي لازم لپاره د خپلې نصبات استفادې خلاص سلامت شه ان شې انشالله بیرته سره ګرځم شریف سولتاس تومره باور ماندی چې په وسلواله طالبان به د فوزي فشار زیاتوالې طالبان د تآماده کړ تر سو د افغان حکومت سره خبري اترې وکړي او د تر څنګ سه سولې شورا هم وایي چې دوی په غیر مستقیم تماسونو سره د طالبانو زنه پایمون دوی اخست دي چې دوی غواړي یي شینچ راخوډل دي د سولې پروسه پړواني بسم الله الرحمن الرحیم ده هر څومره خبرونه مخه ورنی کیله والسلامونه تاسو ته درانه شوې څاپه کیسه تا ده ټول نیوز درانه لیدل کوتل اندکم لشک اپراتا کړ چې د کابل د پروسیډ وهما غونډه وشو د افغانستان جمهور رئیس اشرف غنی هغه وړاندیزونه طالبانو ته وکړ چې د ډیرو په فکر د ډیرو په با ان باندې یني ناشونی و تر هغه وخت پورې چې وویل شو لو په داګه شول د دې په خوا کې حتى تاسو ورېدل چې د حکومت په خپل دریځ کې هم متفاوت یا منډا ولډا ول خبرګون و حتی په دې ناس ته کې د شسرګندو له دسترګین په ټیګي میلاثم یا وډا ول د ت حیرام پاتې شو حتا په مخالفینو کې یعنی په مصالحه مخالفینو کې داسې کا څن وو چې د توقونه کول چې داسې یو مصاله په رپورت شي <تصفح> لدی په خوا کې بل ډیر معقول ګام چې حکومت پورته کا غدا او چې یو انتقاد دا شوی <تصفح> او چې په دغه پروسا کې یا په دغه وړاندیزونو کې په اساسټ کې باس نه دی شوی او اساسټ کوي دوی دوی ته چې د بحرنیان او په ځنګړي توګه د امریکانو <تصفح> <تصفح> په وجود او نو وجود باندې والی خبرې نه دي شوې د دې پرتبات باندې هم بلاخره حکومت خپل خبرګار وګلول وو شو دوي ویشي حتی دا موضوع هم د بحث واره دوي ول چې پدې باندې هم باسر وروکول چې د وزیر مستر کی نوست دا ډیره واښکلی خبرو بلکې تر دې دي ډیره مهمه مسأله دا و چې حکومت وو وی چې بل هر هغه ټکای چې مخالفین وو غواړي په باندې بحث وکي بې قائدو بې شرطه حکومت تیار دی چې په باندې بحث شروع کړي دا هرڅو چې زه فکر کوم دا حکومت د میدان ټوپ واخست او د طالبانو میدان ته ورورځو یا okay. د افغانستان د پوله مصالحو مخالفي نو میدان ته مساله با كي كي دا څه شو چې اوس کچیر تاسو غواړی سول او کوي نو په هر شي باندې بحث کیږي راشې په یو خلاص مې زو په دا سې یو خبرو کې سبا نه ځي نه کوم بهانه نه د فاطینور مخالفینو ته چې دا کومه بهانه دی وکوي و وکړي چې با دا په کومه مساله دوی سول نه کوي یا د اصل پروسیسر نه یوځایږي زه فکر کوم چې په ډیپلوماټیک میدان ساده څبلغه څه خوښلی شو چې دی مخکي پلاس سی خو لا اوس نو په داګه باندې باید خبرو ترولان دي شو. ایو هم مهمه مسله دا و چې دلته په داخل کې داس یو ګام پورته شو دوه هم مهمه مسله دا و چې په نړیواله کچه بلاخره د پروسی م لاټړ و شو که څه هم هغه ډیر زیات راسانی زوا او په ډیر ارتباط باندې هغه هیوادونو چې اغيزي شو کارولای شو شوي تر اوسه هغه اغيز نه دی کارولای چې د افغانانو ورته اړتیا ده چې په دې هیوادونو کې په ځانګړي توګه ز پکستان عربي هیوادونو چین او روسيه ته اشاره کاوه څګه داغي وادونه کولای شي ډیر زیات په قضیا کې شور رول ولوبي یا لکټر لګه دی ومنزګړي رول ولوبي د دسي ومنزګړي لور لوري چې دوه طرفونه تلکټر لګه دی اطمینان فزر الرحمن ستګي بل مهمه مساله دا و چې د افغان حکومت یو بل وړاندې چې تردید یو ګم نور مخکې ولړ لګه دا و چې طالبان او ته په داخل د افغانېستان کې یا په بل هر حقي واد کې چې دوی و غوړي په اسلامي وه او کې غیر اسلامي وه چې دوی لپاره دفتر تیار شو او دوی په رسمي ډول باندې د طالبانو د اسلامي تحریک د نمائندګۍ نه د سی رووزي خبرو ته چې پر نړیوال میدان باندې خبرو ته کیني او استادې په قانوني شکل وکړول شي د خبرو په میدان کې غډون وکړي دی وړاندېز ماته پر زړه پوري ټکی پکې دا و چې لختر لګه د هغه هیواډونو د هغه ادارو د هغه اورګانونو چې په ځینو شخصیتونو باندې تاثیر دی او تقریبا هغوی په انګلیسي اصطلاح باندې بلکمیل کړی دي د هغه نه د وټل لپاره زمينه برابر شي یو داسه تاثیر چې زه په واخاور او متزمانه د خپلواک افغان فیصله غوړی زه فکر کوم مخې دا نشو نیوی یو وخت راکړه چې زه یو د دې مشکل نو وزم او بيستصر ده اف نو پاولا ویټ افغانانو په وختونو په سولې باندې دغه په سرنګوالي باندې بحث وکړ دا یو ډیره مهمه مسأله ده دی په خوا کې تر ټولو مهمه مسأله چې افغانانو ته ځ فکر کوم د تعجب وړ بغاډه و چې د طالبانو تحریک یا طالبانو په ډیر عجله او په بیړه باندې د په خوا په پر طالب باندې دغه سي ولنديست منفي جواب رسمي ډول ورنک دا یو ډیره مهمه قیته و چې په خښ شکل وکړه ول هغه دې معنی باندې دی وخت لري چې په دې باندې بحث وکړي دی وخت لري چې خپل موقيف ی و اخو لیکن دی وخت لري چې هغه غوښتنې چې د افغان حکومت مخې ته یې دی یاغله کتر لږه د بحث د اجنډا پر پولو موضوعات ټکو باندې خپل منس کې اول شو بحث وشي دا غیر وروسته مقابل لوري ته روان دي کومدان شریف سب سلام الله انشاء الله بیرته سره ګرځه مشاریخ سب تاسو فکر کوی تر کومه ځا pore په اوس کې په وسلواله طالبانو باندې په وزې فشار خبریم کې د ډیپلوماټیک فشار نو خبریم کې په پاکستان ملکي چې د افغانان کې د بهرنیزو اکونومیک خواندان او چې پاکستان ملګر فشار نور هم زیات کې تر څو وسلواله طالبانو سولې مسته راکی را... را... کاگی كو... را... څومره باورمن یسته چې په اوس کې د سولې لپاره دښتې بستر چاور شوې ده یکل حکومت حکومت تر هورته و نه کړی نو ورسره سوال مخالفین هم په ځانونه ده پاتې دی یم یا مجبور دی چې دا پروسه راوځي کیږي او بیا به هم د مغه په وظیفه شارپ وسیله باني بدو صحنې خوزی بسم الله الرحمن الرحیم سلام تاسه سلام ډور دوستان ته سلام ټول دن کو سلام ست دي دغه جمله سره مخالف شیم چول کیږي چې بل هر وخت نن سولته افغانان زیات ارته دي زما افغان حاغه وخصوله ارتیا درلودله چې په دېار لس ۱۵۰۰ کال کې اولين کس چې په شهادت وره سي د همداغه ډلو د واسط پاسته با باندې غزما د کلیم عالم هماغه وکي ما, <أم> ما ارتیا درلودله چې په دې وطن کې سولې بد راشي ثبات بد راشي امنیت بد راشي اما متأسفانه چې ترننه پور رانه نن چې په ملیونونو زوجل کېقم خو بده نه شک ارتیا اما دا راځي قید نه کوي نن مرتياده صباح مرتياده وکله چې دا جنگ پیل شوه دا, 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 <مضوع> دا, دا ما غوړنده ارتياده ورته بله خپدنه چې دغه براس کې څوک واقع دي پرونی چې جنگ پیل کړو پرونی چې کله جګړه کوله ځان ته توجيهات کوون نن دې ځان مقابل ته توجيه نه ورک نن به بل ته توجيه ورک په بل ډول ته هغه څه چې موږ په خپل نه فباندې کو ما هلمندي دا چې د قزاوتونه واقع 빈انه کو واقع 빈انه دته وو بله ما هم خبردار دو وګوري چې ته تاسو د افغانستان د دولت مخالفین ته څو کال کېږي مونږ ناری وو بله دا نتیجه ول نه ورکی زه فکر کوم چې د افغانستان وسنني ولس مشر غنی دی برخه ته زیات متوجه شو او په خاص ډول باندې د هیوادونو غوښتل چې هغه یې د پاکستان نو, نو سره حمایت امرسته کوي او په خاص ډول باندې د پاکستان نو غوښتن او کړل او ویل چې راشه د بحث د دولت په دولت سره مطرح کوم چې دا ډیره مهمه خبره ده اغه په دي خاطر باندې چې ترڅو پورې چې تاسو د افغانستان د دولت مخالفینو اغه کې دولتونه دي اغه استخباراتي ډلې دي چې اغه کوم ورکون کې مؤسسات او اشخاص او افراد دي هغه تشخیص نکي او بل آخر اغه قطن نکي هغه ته قناعات ورنکې د جنگ او د جګړې هغه فکر او مفکوره يا اغه څو باندې چې دوی فیصله باندې دیتا روایت ورکی هغه د مابین ته وانه خلی زه فکر کوم چې دا جنگ جګړه پات نه دسی پغی باندې توسه کار نه ده شوی بیا پښه شوی پغی باندی لازم کار نه دی تر سره شوی ګوره که تاسو دې ته خوشاله اوسئ چې د امریکایي متحده ایالات په افغانستان کې شتون لري په منځقه کې شتون لري او بل اخره د ترامپ تو روسټنی ستراتیجی د پاکستان او د اسیا پر اړیکه باندې یو څه وضاحت لري اما دا وضاحت په عمل کې نه ده ثابت شوی په پاکستان سره فشار یا سره فشار موج شو پاکستان تر اوسه دې ته وادار شوی نه دي چې د طالبانو د تحریک وړل چې حقاني دلاده دل حقانی دلته خپل خاور نه وکاږي او یی د افغانان دولت او یی نړیوالت پګوتک او یی لاقل ووی چې د پاکستان کې په پاکستان کې چې وایي دومره د احتیاط څخه دی پاکستان پران دوی کار اخلي او سم جنرال جان جر نیکسون وایي چې پر پاکستان باندې ډیپلوماټیک فشار نور هم زیات کی دی د ډیپلوماټیک فوقعه د پاکستان سره شتاسي پاکستان لري د ډیپلوماټیک فشار په وسیله باندې وایي چې پاکستان نه کارو زه بدر توم دا دوستان په یو اړه خبره وکړ زه په خپل راغور نه کوم ډیر څه خبرته دي زه پات بوتل مې رونی تاسو وګورئ د پاکستان جوړ خویہ کال کې او د دللا... نن دی وخیرسته فا... به تخفل خبرو بشپړ کړي ول سی د نن کلنه وخفلرو بیا هم خرام لاس مې رونی شریف شریف تاسو د خبرت اشاره وکړه تاسو وګورئ د پاکستان جوړ خویہ کال تیریږي ایا پاکستان د کوم هدف ته لپاره جوړ شوی په دې باندې نه سره وس بحث نکوم خود ساړه جنگ نه راپدی خو ته تاسو وګورئ کله چې سور جنگ وو په جهان کې اما په پاکستان کې ګرم جنگ روان زه ما اشاره هاغ ته چې کله چې روسان په پاکستان باندې مستقیما یرغلو کړه پاکستان زغړ شوی او د هغه نو وراندې هغه ډلې او ټپل چې د اسلامي نه عزت د نام لاندې زه په دې سراحت باندې وایم کنن په حکومت کې دي کنن په دولت کې دي کنن په موقف کې دي کنن ترور کوي کنن اقناع کوي زه وایم زوغان زه ما زمع به په پوښتنه دا ډلې داوت خان په وخت ترې د پاکستان دا آي ایس اې بغل کې ځان اچول او دا هغه وخت نه را پدی خواته کله چې دا جګړه دلته زمو افغانان نه د پیل کړي دا جګړه د اتحاد جماهیر شوروي او د امپریالیزم یا د دا سرمایداري سرمایداري ټولنې چې امریکای متحده ایالاتو مشرتاب کو د هغوی په مابین کې بلشوي زمو افغانان متأسفانه چې دلته د سوخ ماګ د خص او خاصک زمو د افغانانو د پاک او احساساتو او هاغه د عقیدوي او اسلامي د عقيدې نه سوی استفادہ تر سره شول او بل اخرات دوی دو جګړه او نن هم د دوی جګړه ګوري روانه زوایم چې ولې امریکي متحده ایالات په پا پاکستان فشار نشي راوړل چې ماته تا په تاریخ کې معلوم دي چې دري څلور کاله کېږي چې زما په وطن کې دوی اور بل کړي دي او په عین وخت کې د 1950 کال د شپږم د جدي نورست چې روسان د مستقیم دولبان دی رغل کړي ایا پاکستان او ایران او پاکستان او متحدایالات او غربيانی څاتر څنګه او اسلامی ملکونه چې دا ټوله خویه په سلام باندې پشکولم رس حکومتونه او سرکول آیا کمپټی ماموریت بورسن نه لري چې اوس په امریکې متحده ایالاتو د ستراتیژیک دوست ترڅنګ د دینه بډاریږي چې دا کې دي شی زمونږ پټ استخباراتي معلوماتونه دیو بل سر افشا کی ځکه تاسو معلوم دی چې پرونی دښمن چې د امریکې د متحده ایالاتو دښمن وایته جماهیر شوروي چې اوس روسیا میراس خورا ده میراس روسیا په شکل د اشکال د پاکستان سره خپل روابط نږدې کوي پد روابت رغيبې په سلامانه <تصفح> آیا امریکې متحده ایالات په ویره نه لري تشويش په ور سره نه چې ما په دې منطقه کې په څخي لوبټر سره کړې او پاکستان اوس څخي د لوبي زمينه برابره کړې و چې اوس په روسي او نړۍ ته په سلامانه زموږ شان افشا کیږي هرغه متل د زموږ سات چې او بده مایکل د خلینه ډکې هغه خبرې نشکوله یعنی لازم فشار زده ته صراحت درتوایم شاغه لازم فشار چې زی غواړم تی غواړي یو خونه ستراتیژیک دوست ملګرتوب د اوګده سلسله چې نغواړي امریکای متحده ایالات او بعض وخت کې بعض وخت نه چې په یو حالت کې مجبوریت هم لري چې نشي کولی چې دوی باندې هغه لازم فشار راوړي او بل اخر د دې توافق چې دوی د دو افغانستان د دو دولت د دو مسالح مخالفینو په سلام باندې لاس واخلي سلامات څنګه انشاء الله بر تاسو سره ګر زموږ ایدری صاحب مخکې کوم موضوع تاسو شهر وکړه چې د طالبان سره یا طالبان د اس تاسو سره غیر مستقیم تماسونه د افغانستان خلک وس په اړه کې ډېر به بارشه وې دی په دقیق باندې دوی عمل ته غوړي چې څه په لیدل شي یعنی نور په دې وادو باندې ډېر دوی ولیدل کلب موږ تاسو لري داسې صحنه شاهد او سګچ پرېټن توګن طالبان اسلحه ځمکې دی او د افغان حکومت سره د صلح خبره بد راګکلي از نامش پیداست ک پروسه صلح است پروسه صلح افغانستان یک برنامه دوامدار اما هست و همه پروژه الکی پروژه پروژه خب اگر از تیوری توهم توت عاب و یک مقدار واقع بینانه است صحبت بکنیم پروسه صلح طبیعتا برای یک سال دو سال یک ماه دو ماه قابل حل نیست که ما بخوایم به همین راحتی به افغانستان چهل سال است در جنگ و بدبختی گرفتار است امروز بیشتر از هر زمان تلاش ها جریان داره و تلاش های ادامه داره که ما بتانیم یک نقطه پایانی برای خشونت ها در افغانستان پیدا بکنیم در به یک اجماع برسیم دستول دید شورا نه دقیقه حل و دقیقه روانی دی او که نه دی حکمت لوری تاس جریان که هسته چی دیمه و تاس دی استخباراتی دارو یا دی نور دارو مشران دی سول پا خبرات رو که دوی مسئول دی دیده که اقید سول علی شورا مسئولیت دادن داده در, در تمامی پرو برنامه هایی که برای قدم هایی که در راستای مذاکره صلح برداشته میشه شورای عالی صلح در اونجا دخیل هستن شما نمونیش بحث در واقع آمدن حکمتیار را به اساس تلاش های شورای عالی صلح اما حکمتیار ولی چه کلام دی خب، شواردوی... در،, در شما دی در این اسناد در آرشیف تمام رسانه ها موجود هست که زمانی که تفاهم نامه بین حکومت و حزب اسلامی امضا میشه آقای رئیس شورای عالی صلح در رس نشسته است و میانجی هست حالت میانج خود ما طرف طالبان نیستیم طرف طالبان حکومت افغانستان هست شورای عالی صلح یک میانجی است من برای شما عرض میکنم بیشتر از هر زمان دیگه امروز شورای عالی صلح فعالیت شف شورده ساخته صاحب یک برنامه دوامدار و یک برنامه استراتژیک استراتژیک شده شما در سه ماه آینده شاهد تحولات جدی در راستا و گام های جدی در راستای اوردن په د واقع الصل خاط بودین چې ما امیدوار هستم به ولس رسونای افغانستانی را از نزدیک دومبال خاط کړدان ګامҳои جدي او عملی ورداشته شوې او په ب... درې میاشتې به راشيده وو ګروشې چې کوم زیرای به موږ تاسو ووینو اما ما خو چې مخکې په تړنه ماک مطرح کړي درېسې مو د افغانستان خلک نور اعتماد باور نشکوي لکه بې باور شې ودي اغه غواړي چې کډیر کام څام وو سیګي اما پامل کې ورته په اثبات باندې ورسیږي خب مشکلات در در تمامی نهادهای افغانستان نهادهای حکومتی افغانستان وجود داشته اما شورای عالی صلح من میخوام برای شما اطمینان را بدم که شورای عالی صلح برنامه‌هایشان را فشرده ساخته بیشتر از هر زمان دیگر امروز اجماع ملی در رابطه با صلح به وجود آمده هم اجماع مردمی و هم اجماع حکومتی در رابطه با صلح به وجود آمده دقت میکنین اینجا هم حکومت افغانستان به حیث حکومت افغانستان و به حیث کل به این نتیجه رسیده که ما باید یک تعریف واضح داشته باشیم همه که بدون هیچ قید و شرط حکومت افغانستان قبلا ما با, با, مسائل پیش شرط های وجود داشتن وقتی حکومت افغانستان با پی سی ای صدر تمامی پیش شرط ها را برای مذاکره برمی داره به این معنا که یک اجماع بین الحکومتی به وجود آمده اجماع مردمی و اجماع در واقع در بین مردم افغانستان این اجماع به وجود صداهای مختلفی از تمام نقاط افغانستان در رابطه با آوردن صلح و نو شو دا نمیشه چې موږ صداي مردم هلمند را نادیده وګیریم نمیشه صداي مردم قندهار را نادیده وګیریم امروز بغم به په خپل ټولنه حق کوم اداره چریده خاطر بنرمسته شوی لیکد رسول علي شورا چره منسته شوی دا خود څوکاله کار او کلنور خلک مجبوري چې خپل پورته کې خدمات ری او پوي چې هغه کوم مدرسه نه چریده پروسيپ خاطر بنرمسته شوی دي هغه زاړه مدرسه او واغې نتیجه ورنکړه خلک مجبوري چې خپل چادر پورته کې یغلط خپل هغه ښی خپل ای. از تمامی صداهایی که در راستای آوردن صلح برداشته میشه شورای عالی صلح رو حمایت میکنه و تحت پش قرار میده ما در ولایت افغانستان کمیته های ولایتی صلح داریم و در کابل هم هر صدایی که در رابطه با صلح برداشته شوه چی از طرف فعالین سیاسی باشه فعالین رسانه‌ای باشه دروازه شورای عالی صلح روی همه باز است مشوره هایی که داره در واقع خلاهایی را که داره میتونه به شورای عالی شورای عالی صلح امروز بیشتر از هر زمان دیگر حالت مردمی خود را حفظ کرده ما از تمام بسته های پیشنهادی استقبال می کنیم اما یک چیز رو میخوایم تصیب کنیم به لحاظ کادمی که شما در جامعه پس و در جامعه جهان سیومی اگر می‌خواهید از آشفتگی در واقع به شرایط نجات بتین تنها راه حل که پیشنهاد میشه است که شما نهاد سازی بکنید شورای عالی صلح یک نهاد و یک بستر هست بدون شک میپذیریم که مشکلات وجود داشتن و داشته و شاید هم داشته باشه و داره اما, کار اما به این معنا نیست که بستر پس پس که باندې ورتوا کتل شاید در سبرازی واقعیتون سره وایو د سول علی شورا په ترکیب باندې هم ډیره وخت انتقادونه هم دغه وچی د افراد اشخاص دغې په شتون لري چې هغه خپل د دغه پروسه زید هیڅ کله غدریمګړی نشی کېدل یا هم د کړونو په اړه باندې کوم تاسو وګورو ډیره د دې د یو کلنې هم په هیڅ باندې حساب دی دغه وضعیت څه دی د بیرون تې د وټلو د پاره, پاره تر کومه ځوره کې د لشی غټور غمو نه پورته کړو تر څو اقلن د امداغه شورا څه د کوم مخ هدف لپاره چې دغه څه کار اخستل کېږي هغه هدف ترلاسه کړئ خوب یو مسله چې شما در بل اول خبره شما ما مخایم وګوریم چې دوست با دوست په دو در واقع دښمنی نداره کې بخواې طبيعتا باید طرفҳои از درگیر جنگ که با هم درگیر بودن جنگیدند، اینا باید در ترکیب شورا باشند که وجود داره. در ترکیب شورا شخصیت های بزرگ ملی و کشوری حضور دارن. از تمامی طیف های مختلف، از علما، از متنفذان، از بزرگان احزاب سیاسی، از جامعه مدنی، از قشر در واقع خانم ها و بانوان. اما گام های عملی وقتی انتظار نداشته باشیم که… اما اگه مؤثر سریعت شورای آل را شما می‌بینید که همین بسته پیشنهادی که از طرف رئیس دولت افغانستان پیشنهاد شده بین دارالانشای شورای آل اسل و حکومت افغانستان کار شده و تمامی خب انتظار نداشته باشیم که به همین راحتی ما با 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 در ظرف شما می‌بینید که از 8 سال شده که شورای آل سال تشکیل شده و با احترام را گزارش میداری سیفتا تاست و خیروست قدر من دون کلنده و خفالر خب... <applause> بیا هم باش روی این لحاظ است که من فکر میکنم که پروسه صلح طبیعتا زمانگیر هست یک مقدار حوصله <تصفح> میخواد و تلاش ها جریان داره ادامه داره و باز هم با اطمینان کامل بر شما میگم که بیشتر از هر زمان دیگر برنامه های شورای عالی صلح فشورده تر شده در راستای آوردن سلامت و شریف صاحب هم دغه صلح عالی <سول>. شورا <تصفح> یو ادرس ته چې و اصلوال طالبان سره د تلته د شته وضعیت کابل د پاره 22144 د فکر وکړي چې هغه د دغه ستونزې د د هلد فار د ګټوره تامه شي اما ډیره کسان انتقاد دغه و چې په دغه شورا کې د 10 افراد اشخاص را تلشي وي چې غلط نور ځای کې چوکۍ نه دی ورته پات شوې او امتیاز په اور سره دا چوکۍ ورکړ شي وي ام دي په خاطر باندې ولکي کی موثریت هم کم دی د دا سولاله شورا نه پېترو ستور سره کار اخستل شوی و او کوم ځای پورې به موږ تاسو نن ډیر ستړلاسه کړی وای هغه څه چې زه فکر کوم دا د غي ادارې یا د اورګان درامنځتکې دوه ورځې نه لوی او مهم خند و د دې د تشکیل په مقابل کې د وظایف او په مقابل کې د لاس ترولنو په مقابل کې حتی د دې د ویلی اعتبار په مقابل کې څه سپین تاسو ته وایم د کارزی صاحب چې څوک اخو دي خوندل به پهصوله کې وځه اودا باران وهله ال مار وهله زنګ وهله میراث اشرف غنی تپات شو همدغه تشکیل د پکیزنی نور تغیرات را واستل هم دغه سی بعضی شیات په نومونه د تغیرات را واستل بعضی بیرون کړه بعضی بنور ور واچاول تر دې پورې چې په ډاگ او یام ترڅو چې حکومت تر هور نه کو ترڅو چې حکومت ستراتیجی ورنه ترڅو چې حکومت ورته د معصوم ستانګزیو د فلاني, فلاني <تصفح> <تصفح> او فلاني په لیدلو باندې زمينه برابر نه کو تاسو ولا سرولنه مو تر وخایې چې د سوري علي شورا خپل لا سرولي ګوري دا د دې شنو سترګې باید پټې نه کو او ویوا مهمه مسأله ده هادا چې د ملت لپاره دمو د لپاره دی و افغان صفت باندې بده سول علي شورا ها وخت سخت مهمه ترلود چې په دې کې د سې کسان وای چې همي حکومت طويلا شو چې ورور د سیستم دې ته وایي جور کی او همي مخالف طويلا شو چې ګوره د خبرستانه د افغانيت سره ارخ لګینې نه د اسلام سره بله او نس ز ستاپه ډار کیم نه ده په ډار کی خو ګوره افغانان او دې بودي ول څوښتن او زده چې په دغه شکل باندې د مسله په حق کې بله د دوی نه اغه خسته دي یا حکومت خسته دي نا زته روزヨタ بريده پوری کوشش کوم فکر کوم دا مي يعني زياد چې پسګرزيده ليم دغه شي ملاست راغلي دي چې ګوري چې و شخصیت په امتیازيه مسلحتي شکل باندې وي اداره تولال شي د لیاقت او د زلو سويا او د رښتيني ارمان په شکل نه څه داغه نه ده تمکوي چې هغه به تاسو ته لاسترون لاستروي چې تاسو یو دشتنی ژوند او مسلکی کسب بد لاستروي یو مناسب شخصیت بد لاستروي ګورې دلته یو مشکل شته همدل عمل دی چې ډیر زیات پیسې مو غلا گاولي کده به هر نه راغلی د افغانانو په ځمنو او د افغانانو پر اټلون کې حساب دی افغانان د دین نشي تختې درا مو دا غريمات یوو قرضدار یو زما به چاي به دغې قرضدار وي پمده اداره کې ولا غولې شوي تر دین نه پوري بل اخر یو دکاندار هم پکې غوښنه برخه واخذ شي څو غو و تکتا ولي بل اخر دي ولسته مختص شي واره نه کړل یعنی واقعي ډول باندې خبره وکول لكن اوس فکر کوم چې مو یو اندازا د سی ولوري تر وان شو وي چې د سيستم کنټرول کېږي مرکه هم دا سیده مساله خوشي شوې و دا کې شیري کنټرول شي د حکومت او د مخالفو وصلوالو او د سولې د شورا یو یو ورشتیني مثلث را منځستې <ممتحك> چې کاری مسؤلیت یو بل اړخ ته ولري د ولس په وړاندې درې وړه ځوله د ولس په وړاندې مسؤلیت ولري زه فکر کوم بیا بل اخره موږ تاسو نتیجه ترسید لای شو <ممم> اما د دغه سي ورشتيني انزور او ورشتيني کاری پلان را منځ تکول شایي څنور کار ته هم وکړي کورمندان <متحك> سلامات شه شریف صاحب او شاریح استفادہ څخه په کڑکویاب څه ډول ممکن وادي دغه ډول نه یوه دڅخه مو ګټه واست پاپستان کې خو استفادہ او ګټه پورته شي په یاد بومید سول لټنګ په نوم باندې کمیسيون د حضرت سیف محمدي باندې او هغه کوم ټوپک په چې تسلیم اول باور وکړي چې کوم واخه په هغه باندې تاس شوي وکنه خو په هغه ترېدل د سوال مخالفین په د سول پروسه سره یو ځای کیدل امه اثرات کې معلوم نه وو ول دغه ډول مهم وبنسټونو څخه هغه ډول چې لازم و ګټه ونه شوي خسته چيننه مو دغه څونځي په هغه باندې بیا باسن افریقا ولیک زه مله باندې ټول ننه م فرصتونه متاسفانه چ غټونه خستنه شریف صبر د اشاره وکړه هغه څه دي چې واقع ته خډیر تاریخ دی ګورې دلته کې دې چې د اورور د سولې د شورا د سوخنګوي ید معاون په صفت باندې خپل دفاعه ولري د حقینه خو مون هم د سولې د سبات راتکته د د دو عمر نن زیات وغختل دي ماش د خپل کلي معالم خبر ورکړو د زاله دنیا تنوراغه چاغه عالم د هماغه کسانو پلاس پنيو ور شوڅه د سولې بشورامه شرطوب کینن د هماغه کسانو پلاس ورشل شوه څنګه بیا راشي چکل وای چې مونږ درې يم یو زه څو راځم ترکین جنازه راول کډل لا میدان د جنازه ماتل د وی پی باندې یو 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 اته نه د اني لنکوزر تورې رو وته او بیرونو ته تورې رنجارې ولاړ د سولې شورا یو مسؤل چې په دغه حالت کې روان ووسي ته درنګړي څنګه خیال ته کوي درنګړي خواغه ته ویل کړي شریف چې ویل چالتا الت ورشه مخالفینو څنګه تر ورشي او دولت تمپنیغه وای <متحدث> <متحدث> رئیس د امنیت ملي درته ونه وای چې دکټې دې چې چالتاغه ته دغه تورشه په دغه ادرس باندې ورتورشه سپينه واضح خبري ورسره کولیش ته چ علماء وای ته چ علماء د دین وای تا چر وخل دي او ته چ ما د دین استفاده کړو استفاده کول شم زه حیران دي تمه چیز ما هغه علماء د دین متاسفانه په تاسف سره زباید وای شاغه منبر استعمالي وای چې د عمل یا د نوروز مله حرامه ده او د انتحار او انفجار چیز ما په مقدس ځایونو کې ترسره کیږي داغه په وړاندې باندې چې په خلونه سي ته داغه نه توقو کوي چدا ماته سول راولي <متضح> ته دا هغه میرمنه توقع کوي چې تاسو سول په شورا کې ځان سره په سمبولیک ډول باندې کنه ولې دي او په خپل اعتراض کوي زه نه وای <متضح> تاسو د ماوند شورا سولې شورا بيسته په صراحت باندې اعتراض ونکم تاسو متباتي <متضح> نه کاسر نه کم چې مون سمبولیک استفاده کیږي <متضح> په مجلسونو غونډو کې غوته دکټي کېږي چې دغه وکاو دغه مکاو سور <متضح> زوړان دي 함داغه میرمن په وړاندې باندې دریزونی تو سولې په شورا کې اما مکه دریسوي ولې شرایطون کو دریمیاشت کې موږ تاسو د ډیرو خبرونو شاهد مو سی کو بیا کښ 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 درې راتلون کې کالو کېم دیو کول شي درې راتلون کې کالو کې زبرد اور سره ورزيادت راشي ولی واقعیتونه نه وای ګوري ته توچ واقعیتونه نه وای ترڅو چې نقص په خپل ځان کې ونه لټای د قوت نقطې نشي پیدا کولای حیدر سوي په صراحت باندې چې د سولې شورا خبرې د حکمتي نړۍ ده حزب اسلامي سره oh. خو حکمتيار په خپل ناري وي mm. امين چې څوک داغه مشروط کوغه په خپل ناري وي چې ما سره یو ورځ هم د سولې شورا د ادرس نه خبر نه تر سره شي امين ما سره کیناس ما سره بحث او خبره وکړلې چې مونږ د قرضی سره ولې سولته په شتلا باندې خبره کامیابي نشولې او د غني ته کامیابي شو مونږ وې د غني سره ژبه پیدا کړل مستقیم دا خبره تر سره کړې تر څو چې په سولې کې ژبه پیدا نشي ولې قرزه سولته لیوال نه وو ولې داغه بچې پکې نه مړ کېده راشي نیمګړتیا به په کارو کې وي خصوصیت هر څړې ورته لیوالته زوی به رور پکې په شهادت نه دسیده هغه هم ورته لیوالو احمدا چلو ورته نه ورته خوشبختانه چې د حکمت یار سره خبرو کول سره غنی ته یو چلو ورته یا یو چلو ورغه دا خبرې غنی تر سره کړې دي دا, دا سول شوړه نه په خواني ریس کړيدي نه په خواني غړوکړيدي نه وسني غړوکړيدي او دا وسني خبري هم چې دوی وایي چې پټي رواي بله سول خبري وایي پټي دا استخباراتي دی خبري دي کار دوی وایي چې څوک سبوتاژ نکړي کنه دلته دښمنانو په کومین کې ناشتي پاکستان دښمنو خو بيداګ نه سره د دښمن پلاس کې دي دا ګوري خلک د دښمن پلاس کې دي دا ساده پلاس کې نه دي دا خلک مستقيل نه دي دغه واقعته دا په هر هر هغه مخالف مسالمه مخالف خاص ته د دا طالبانو تاریخ چې سر راپورته کړي په پاکستان کې چې زغ غواړم چې د دا افغانستان دولت سره په شکل لاشقال خبر کې سرنويشته چوو بدون شک اما تاسو فکر ونکئ پوری د خبر ما کړی دا. او زلبیا غواړم چې وکم دیو جغرافي بش په مسولیت مد درلود او د همدا غریش جمهور غین نمي دند وقصه لورتمي ویلې چې زغ غواړم مخالفین سره نیخ په نیخ باندې خبرې ورته وکم او کله چې نړيږي ته ورسله په تاسو سره خبرې کوم وڅه درکم مال هیڅ مرکاوم دلکه د نور غني خیال کاوه چې دیش دام د پیسو غوښتنې هیڅ مال مرکا ما خبرې د څوک ورته ورسي ويبي مال هیڅ مرکاوم زبر مختا کوم ګورم ما چې قاصدين ورورې غل زکه ما په ولسک تشخیص کړل یو ماموریت دروسته چې څوک کوله شي چې ال تورس ما پیغام ورته ورسي ووازي ډول باندې ورته ورسي هاغد اغد ریم ګړې و چې همي ماته په جرأت راتل شو هم مخالف سلام تاسو چې شريخ سه برت را ګرځم تاسو ته ان شاء الله د نن وروښدلونکو لاندې وقفه لوم بیا هم خره لاس میرونه خپل خبر په شپه لیکم ما په ولوس کې خلک تشخيص کړو چې هغه دریم ګړې زماتم پنیخ پنیغه باندې په دفتر کې ویل شو چې دغه کار دې بد دې دغه دی خده او هغه ته ویل شو هغه ته چې کله وره ته پېږی چې پیغام مات راوړ ما ته ویل چې هغه خلک وایي چې بل ورته په دې لار باندې دې خبرې په خاطر باندې رانشي چې مونږه پاکستاني استخبارات چې مونږه قدم پورته کړې دي چې چيناو بلاوې په ځل کې چې ستي رشيوي دي و هغه لکه خدای نو په خبريږي او په بل آخر مونږ دلته وژنه یعنی دا دومره متاسفانه د پردي استخباراتو په لاس کې داخله کولې دي دغه سه حالت کې دي دا د ريجمور غني خبره چې ترڅو مسأله دولت په با دولت باندې او اول قدم کې حل نه کې او بیا رانه شي په خپل ملک کې هغه څه مشکلات چې ستاسو دولت کې وړاندې باندې پروت دي او هغه مخالفین تمو پسلا زمينه برابر کړ چې د غوي بشری حقوقو ځان زياته کوو ځ فکر نه کوو به زياته منکم من سلامات او سیاب اېداري صاحب دی نړيوالو متحدینو سره چې په افغانستان کې دښتونه لري دی غوي سره تر کومه ځپل دغه موضوعات باندې دوی سره بس کېږي دوی طالبان باندې هم دوست د پوازې فشار خبره کوي د ډیپلوماټیک فشار خبره کوي د ټولنیز فشار خبره کوي او په ورته وخت کې دوی باندې هم دوی بس کېږي چې پاکستان باندې هم ډیپلوماټیک فشار نه راوړي د سولاله شاره خو هم د حکومت تر هدو ته وړاندې شوی چې هغه د وټو انيږي ګټوره تمام شي مخالفین خلاص وخلی. خب بحث صلح جنگ افغانستان در سه محور قابل تحلیل هست که محور ملی هست منطقه‌ای هست و بین در بود ملی شورای عالی صلح عرض کردم که گام های مؤثر را برداشت البته با حفظ احترام و نظریات بزرگانی که در اینجا حضور دارن خب انتقادات وجود داشته و اونها یک شروند میشه نظرشان داشته باشه اما در بود ملی شورای عالی سول گام های بسیار موثر و جدی را برداشته که تا هنوز ما شاهدش نبودیم اجماع ملی در افغانستان به وجود آمده عرض کردم پیشتر چی در بود حکومت و چی در بود مردم ملت و حکومت در این باره دیدگاه واحدی دارند خوشبختانه در بود منطقه ای هم شما میبینید که تلاش های چی از طرف حکومت و چی از طرف شورای عالی صلح جریان داره تا یک اجماع در رابطه با صلح افغانستان به وجود بیاید در سطح جهان شما می‌بینید وقتی طالبان نامه می‌زنند به ایالات متحده آمریکا که طرف صلح طالبان ایالات متحده آمریکا خواهد بود اما پاسخ کاخ سفید و یالات وزارت خارجه یالات متحده آمریکا این است که ما پروسه صلح را به رهبری و مالکیت افغان ها حمایت می و امروز بیشتر از هر زمان دیگه این مسئله در واقع مبرهن و واضح است که پروسه صلح تحت رهبری حکومت افغانستان و شورای عالی صلح افغانستان داره پیش میره گام های مؤثر برداشته شده ایالات متحده ای آمریکا در رابطه با پاکستان تغییرات را در عرصه سیاست خارجیش به وجود آورده صد البته که یک نوع تفکر ایدالیستی هست که ما انتظار داریم به همین یک بارگی سیاست جهان در قبال یک کشور مثل پاکستان که 200 نزدیک به 200 میلیون نفوس داره و یک کشور ای هست تغییر بکنه نه خیر چنین نیست اما اگر شما چی بده وکلو چی هر چاره‌ای که بی غلط بده پنهکه که یو ذرات نیدنش چې دوی اجازه واخلی په 2018 کال کې د امریکا د خبر خبره پاکستان ته کړی و بیا د دوی دغه جګړه په ترکمن زپورې بریات هغه به ناکام شي کله چې په دغه ډول پاکستان په وړاندې د ډیپلوماټیکو فشارونو خبرې کوي خب فعلا فعلا تغییرات را ما شاهد هستیم در در عرصه سیاست خارجی ایالات متحده آمریکا با با, با گذشته ایش بر نمیگردیم که اما نتیجه ایت شاید نتیجه ایت مردم افغانستان و شورای عالی صلح هم منتظر به در واقع نتایج هست که تبدیل به یک پارادایم فکری در جامعه جهانی شده در افغانستان هم وجود داره ما این انتظار داریم که چند هفته بعد ما کنفرانس علما رو در اندونزیا خود داشتیم به همین ترتیب برنامه های دیگه ای در سطح چی در سطح داخل افغانستان و ایره میخوایم بر شما بگوییم که شورای عالی صلح افغانستان از هر نوع در هر جایی که طالبان در واقع احساس امنیت و آرامش بکنه که در اونجا برایشان دفتر باشه و برای گفتگو و مذاکره حمایت میکنه هیچ قید و شرط لا. وجود نداره روی این لحاظ در در بود جهانیشان شما فشارهای دیپلماتیک و فشارهای نظامی حتی در بعد نظامی شما میبینین که به قماندان ناتو در افغانستان که در واقع رتبه نظامی دارن ایشان هم از فشارهای دیپلماتیک صحبت میکنه باید. به این معنا هستن که در دو فاز در رابطه با صلح کار صورت میگیره هم در بعد گفتگو و مذاکره و هم طبیعتا در رابطه بخش نظامی افغانستان سلامت و سیب اشرف سیب کوسروش. په د هلال په لورو چارو ترڅنګ په دې باندې به حکومت کې شره شو چې د دلته یو سیمه ایز اجماع هم را منځته شوی دی او د سولې په اړه باندې ولدي ترڅنګ د خود جو شریکتونه یبه د هلمن حکومت حرکت چې فایل شو غلط ځوانان راوتل خیمه و, و درو لاود مخالفین نسخه وختونه دې وکړه چې نو په دې جګړه تل کله پوری په دا جګړه کو نو راشد د سولې خبره د امتیاز هم کله چې بیا د سولې شورا ځان ته خلی تر کومه ځوره په دا د دوی په هغه خود جوش حرکتونو باندې به با غلط قضاوتوسی ګوریا په ډېر احترام چې محمدي صاحب د موږ نظر <applause> تاو <applause> دی او صرف د افغانستان طبيعت لرونکي په هیڅ باندې احترام وکړ دغه معنا نکم زه د دې نظر ته ډېر تعجب شوم هغه لا سترولني چې زی په دا غوای معصومستانگزی اتمار او د ټولو په سر کې اشرف غنی لاسترا وړی او د سولې شورا په هغه باندې کومربند تړي چې د موګ را وړی <محس> د افغانستان په داخیل کې هم د سولې شورا ژوندۍ و خو اشرف غنی نو د ملی اجماع ولنه شو را منځته کوله ایو اماصره دوهما مصاله د سیمه د هيوادونو په کاچا باندې د انډونیزیا سره زړه د نړیوالو رسمي او په اساسي راپورټونو کې شریکي چې په تخقیق راپورم په دی باندې برابر کړی چې mm. دا د حکومت مسایل دیداش افغانې قانوني کړل چې غويده شای وخی اصلا انډونیزیا افغانستان ته ډیره په اهمیت نه ورکیږي اټس مسلې ورسې شریکنه ده درېمه مسله په نړیواله کچا باندې داش افغانی او په داګه زو یا ماده اش افغانی او په هر شکل یې بولي چې د نړیوالو ټولنې په خیدل ته وساته نړیوالو ټولنه تختیدل د افغانستان دا دلتا وسط ورټیج ګوري کځي بیا مشکل جوړیږي بلاخره دا مساله په داسه شکل همدانن هم درته ویم چې کداغه ملشوي جسد د شول د علي شورا په وجود کې دا غسړای ورتنوي او د شانه پوکي په مختلف ډول ورنکي دا پکڼه نور ګوري چې تیږي او واته وځي زې یو مهمه مساله درته ویم ګوري افغانستان وې دنه دی دغه کسان چې نن په ولایتونو کې خیمه ودروله قسم په خدای چې د دوی سره د هيله وای چې و اداره دا کار کوي هیڅ کله د خیمه درولو ته اړتیا نشو او ورون والزر ووځم په سړک کېنم خو ذکر اوزم چې د خپلې بیکاسۍ د خپلې بیوازلې او د خپل ارمان بلاخره سرګندوي په دې درته کوم چې پزمه کدرت کېنم هم د خدای روئومله نور ما پټن کوه او اصول تراشه مسالته تر ان دې اندازې غلي ده ازمو هیله دادا چې هر حق لاستراولل چې د افغان حکومت ګری په خبر کې دی وي چې موي ومنزګړی ادارایو بلاخره بیا د افغان حکومت لاستراولنن دوی خپل بولی زوی هم چې دغه تفکیک شي او بیا د ملتونو ترمن شي په خپل د ملتونو جوش را پورته کیږي ګوري دا په تنه افغانستان کې نه دی په پاکستان کې کوم حالت را منځته شوی دی البته دا شرایط را منځته تمدی سول شو اړتیا ده البته ولې سونه را پاسې د لوی رج نور ظلم په ما کې د دوه خلکو په مقابل کې د ودرېګم دغه شای په ملتونو کې د خدای فضل د چوستو پراوي شي دودی او بل اخر به دغه وکول شي چې ملتونو مسیر ته تقدیم ول یا هم خړاغلاست شاريخ ستابکرا شو د حل پر لارو 4 باندې موږ تاسو وغوي مو خو هدف د ټولو یو اده چې موږ تاسو نور دغه پر دې جګړې څخه نیابتي جګړې څخه نور خلاص شو او زموږ تاسو هيوادول په وینو کې لاته پات نورونه وسي چې دغه جګړې ګټ نور څوک واسي څه ډول ممکن ده د سولې لپاره چې کوم لار چارص څخه استفاده وکړي څه ډول نړۍ وال د اقينات ورکول شي چې دوی دالته دغه لار چارص څخه استفاده وکړي ترڅو اقل موږ تاسو تلپات سولې تلاسره پیدا کوو ها هغه بهرند خو ملنه خبر وکړلې کاغذ څه چې په داخل پوري راګرزی بدون شک کچیر ته مونږه د سولې په شورا کې امتیاز او د امتیاز ترلاسه په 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 شکل باندې یا او ځیتر لاسکو یا مشرتو بیا کرشتو بیا په هر برخې کې زه فکر کوم چې دا مونږه سولې ته نشي کولی چې دا شای وسمشتا کاملاً شتا اره چې هغه هیڅ دینکار به تینکو د سونو شورا غړې د دینه نزیه ولایته سفر کې یغه د یو موټر تیلو حق لري ستره هغه هغه د 45 موټر دعوه کوي چې ترازی چې پلاټو ماته تیلو پیسې اضافه تا راک دا هغه څه <applause> دي چې واقعته هغه څه دي چې هر روز باندې هله مشته خند لاسه خند سره پیسې باندې زما حق زیات شو زما حق کم شو دره تراک دره تراک هغه نور لوري خبر یو خو خاطه پرې ده لوري خبر یو خاطه پرې ده بل خبر مهمه دا, دا چې من کوله کې د دریمګړي خبر کو بیا په پا صراحت پام <متحدث> دریمګړي ګوره هلمنډیان چې په خیمه کې نه ست را دي چې د سولې شورا په دې درې افته کې وله ونه توایندل چې لا قلاغوي د پتناب طالبانو غږ لکه چې جنگ بند وکړي ځکه جنگ تر نه طالب نه دی جنگ دولت هم دی ځکه جنگ دوړ خواوي دي دولت سټک نه کیږي کنه یو تعرض کوي دا بل دفاع کوي دا درسته خو جنگ جنگ دوړ خوانه دي د دوړ خو په جنگ کې ولس وژل کیږي ولست ما بینې دي که شاو په دوه ورځو کې غږ کې په بل اخر غږ وکړ چې د دوه ساعتونو لپاره تاسو ات اوربند اعلان کړي خو تاسو مطبعه راکړي هوا غزوانان راغلم سر کې نه اسدلته وایره موږ ته چې دوه ساعتونو لپاره اوربند حکومت اعلان کړي چې موږ هم دا اعلان کو راشه مسقله کې سر نه نیخ په نیغه مخې خلکو سره خبري وکړه د اصول شورا وليونه توانې ده چې دا د حکومت په لور ونيږي کدا حکومتي شورا ده نو کوم قطر ترولم کان انتخاب کړی mm. چې لااقل حکومت په هلمان کې د 2 ساعتونو لپاره آتش بس oh. اعلان کړ او oh. دا مشکل ګوره دا یو خاطه دا مشکله د پلوماترز نه اعلان کړی د اول هغه لاتر غټه ونکره هغه لاتر غلکان ته zarar کړی هغه ویلي چې ته مونږ نه یو چارواک زمونږ خيمي ته راځي هغه مونږ باندې په ټاپه لګي بيدون د شکه چې دا ولا حکومت شي د حکومت شر مونږ مخالفت کوو زمونږ ژوند د خطر سره مخامخ دی هغه و چارواک مونږ نه لري ساتي او چارواک به بدل تشتون نه لري چوک مزمنه ولاتړنو کې ملاتړ کله ناکله ګوري متاسفانه چې هغه د سپوټاج نه چې مونږ د اړیغو مونږ ورچ د کار په ګټ شي مونږه عواقب نیسنجولې الته د عواقب خراب دی لکه وڅ چې ګوره وای چې ولا سول شوړه الته حرکت کړي دي یا دا د خلکو خود جوش حرکت د ولایتونو کې دا ګوري پاک حرکت دی دا پاک حرکت دی د افغانستان خلکو د حرکت کړي دي نو په کې دولت قط انده خل نه دی سول شوړه څومره چې زوب په خبره ما قط ان په هیڅ شي دخيله نه ده او هله مندي مې دا چې په د ناحق شانو کې دخیل نه کی هغه په خاطر ولس حرکت د ناکام سره مخامخ مخام کړي ایدری صاحب بیا هم انتخاب نشته لري یک مثال میخوایم بگویم یک مثال فلسفی است میگه که اثبات شی نفع ما ادا میکنند اگر حکومت اگر مردم اگر علما اگر جامعه مدنی گامره در راستای صلح برمی به این معنا نیستن که خب به هر شورای آل صلح یک ضرورت است گام را برداشته این نیت را داره هر کسی که خلاف صلح در افغانستان صحبت میکنه خلاف رسیدن سال در واقع در, در قبال افغانستان صحبت میکنه به این معنی است که در صفحه مخالفان مردم افغانستان هست بحث در شورای عالی صلح افغانستان اصلاحات را به وجود آورده این انتقادات کلیشه‌ای همیشه است در افغانستان یک چیزی را که ما عادت کردیم بهش همیشه انتقاد میکنیم انتقادات انتقاد انتقاد کلیشه‌ای انتقادات را ما انتقاداتی که و... وارد باشه قبول داریم دقیقا نیوه که چیتر سرشوی در طول واقع بیرانه نمی؟ یعنی اگر تنیدی چه واقعی تریخ واقعیت دی باید میگفتا سیگون؟ شورای عالی سور افغانستان جدیدن برنامه های بسیار جدی رو روی دست گرفته آه. از اصلاحاتی ایدار آن چرا که اینا ب... عرض میکنن که 800 آه. میلیون دولت مالی افغانستان اسناد ارائه بکنن آه. شورای عالی سل پاسخ گست هر سندی که وجود داره شورای عالی سل از طریق مجرای وزارت مالی پاسخ شده دیرازیت من اکم کورم ودن سلامت و زیزوتم تشریف را خورانو که برسر گردون و مکرو درون نکنه تاسخم من نکام تربیت Dag bij vooral.